راه شدا چې بسوخ کنه ول ګریم نو پریدی زالمان دی خپل مو دوستم څن پریدی راه شدا چې څورتو خو کنه مرګری اسلام علیکم مرګری څنګه مرګری دی چې څوک باندې لګرا کړو کرا خیر دی زمړه پیژنم دی نو بس سر یو خوانه بل خوانه راشي زمړه دی چې موږ دواړه به ځای چپس خوړلو چپس خوړلو ما ته کوم نه یادې مړه ګری آتا ته پته نشته چې موږ دواړه په سکول کې ناس موږ دواړه به ځای روټي خوړه ما ته نه دی یاد کړم مړه ما ته کوم نه یادې ته تا پیژنم نه چې ته څوک یې او څوک نه تا ته پته نشته موږ دواړه په خو یاران یو کنه نه یو کنه ولکه مکو کنه مړه چې چپس بدل لگ راکڑو کنا یا کوش مڑا مڑا لگ بدل راکڑو کنا خیر چپسو وہ ولکا ولکا بس پری دا پکی کنا لگو وہ ظالما ز مڑا اس مال سلا راکے اور ٹول ختم کرن مال را سبب گورو خان سبب راضی نہ سبب چپس سر گورو او راش مڑا کینا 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 چپس خلاص کر دیا مڑا اس میں نہ نہ رک شی مڑا کینا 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 نہ نہ نینا منا پریدا پس اسکو کی بچمن پراٹا کھولا یو جائے یو جب سو کہ درانہ کلا سبب گورو سبب دے چس نالم گورو بابا سبب گورو منا مکو کرا والا تو سکول چپس یا السلام علیکم وعلیکم السلام یلا کته سوکی څنګه خیارا نه ته سوکی ته څنګه لاس ملاوی ما سره زه غوتاله پیجنم یلا کا وا ته ما نه پیجنې نه نه بالکل نه پیجنم ا پرون چې دی ما سره ناس وی پرون دل ته پرون ا چې سم چې خوړل مړه نه مړه ته یې سوک سره وا ته چې سم دا چې سم خوړل دا الو ګوش چې سم خوړل نه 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 ما ته دې یاد یاد ا سکول کې ما پراټا چې خوړا ندی یاد یار اما بچ پراټا نه تا بچ سره واغستلو نه نه ندی یاد دتا نه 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 یو چې فرا کړه نه کړه پری ما چې پری خیر دې کنه یار نه نه وګه ما درا کې یو نو راځه ته باو را کبلا صبر وکړه در کوم در کوم صبر وکړه صبر وکړه مرګریټ ما دې دا چیپس دې وانه مړه دا ماړو موشه زنه خرم یانو چې سوال صحیح ده ګه یار چې دا چپس خرم ډیر پمینه هلا تاسو دې څه کار دې